مکه مو اما دې مور سره پورې کتر کې ما یو پټی کړی اورنګزیب سره راشي چې دا ماہر عملیات و تعویذات علامہ ابو احمد متوکل دنیا میں ہلچل مچانے والی قوتوں کے عامل کسی کے دل میں محبت پیدا کرنے والا خاص عمل ساس بہو کا جھگڑا ہمیشہ کے لیے ختم وہمی اور شکی مزاج شوہر ہمیشہ کے لیے تابع اولاد کا نافرمان ہونا کاروباری بندش بیرون ملک سفر میں رکاوٹ ہر قسم کی بیماری کا خاتمہ اولاد کا نہ ہونا طلاق کے مسئلے کو فوری حل جادو ٹونے کے اثر کا مکمل خاتمہ خورو زرداد بلبل دی ٹائم کی ز پ زرگری کی میں دا مردل جی خدے بخلے او شاہ مومن خدے بخلے دا اغائی پا اجرا کے ناشتے ماں او دا ویڈیوز دا زبیر اورکزئی دا پارا کو ماں چی دا پا قطر کی دے دا قطر مسافر ہو نو اللہ دی خاط آباد ساتا اللہ دی دا خپل وطن سوادو کا سبسکرائبر لائک ضرور کریں کل لوکیشن څنګه دې ځای څنګه دې ځای څنګه دې هلته کېنه هلته کېنه هلته دلته راوخه ته مړه دا ټول تصویر یو څیر نه مو پد نه ته ولا لګ دې خوښه دې خوراشه هلته دې کنه ته دا دې هغه دې څه راځه مور